Bismillahirrahmanirrahim. Once again, I am starting my class with the 99 name of Allah who is the most merciful and kind beneficial. Today is our topic for upcoming exam for medical student. نننۍ چې زما کوم ټاپک دی کوم چې ټیسټ چې را روان دی د MDcat د هغه کسانو لپاره دی ټیک شو پاکې ما د سرکولیشن چپټر بالکل په سمرایز فارم کې راټول کړی دی کوم چې د فرست ایئر بک دی چپټر نمبر 12 او د دې نه MCQs په HSC او په MDcat کې ډیر زیات راځي I know because I was also student of MDcat ما ته دا پته ده ځکه چې زه د MDcat سټوډنټ وم ټیک شو but you should need to join academy لیکن تاسو ته پکار دي چې اکیډمي ضروري جوائن کړئ ټیک شو لیکن دا ویډیو د څه لپاره ده this is just part save your time from useless TikTok and other vines just like Shah Rukh Khan I think he is from Peshawar دا ویډیو ما د دې لپاره جوړه کړې ده چې تاسو د کوم useless TikTok باندې ټایم خرابوي یا په نور واینز باندې فضول ټایم خرابوي نو دا د دغه ټایم د بچ کېدو لپاره ما دا کړی لکه شاهرخ خان چې کوم دی these people completely destroyed our Pashtun culture and society شاهرخ خان چې کوم دی دا مکمل طور پر زموږ د پښتو کلچر او سوسایټي تباہ او برباد کړل ټیک شو what image they show us to the world او دنیا ته زمونږ دا کم امیج شو کې چې دا پښتانه کم د شاهرخ خان ټاپک څه او دا دنیا ته څه شو کې چې دا پښتانه کم قسم خلک دی what image they show us to the world دا دنیا ته څنګه امیج شو کې چې دا پښتانه کم قسم خلک دی شاهرخ خان ټاپک څه مهک زه ستا سره مینه کوم ټیک شو په بازار کې به زور پسې مهک زه ستا سره مینه کوم نو الکه الله دې په مرګ مړ کا چې ته ورسره مینه کې نو پټ یې ورسره کوه نو دنیا ته څه لوې او this is just for viewership but everybody work for viewership هر یو سړی د viewership دپاره کار کوي خو لیکن داسې کنټینټ اختیارول پکار دي چې تا څوک اوري تا څوک ګوري چې هغه ته خو کم از کم پیدا کېږي که نه but unfortunately we are support these kind of people what the hell are you doing ye tum kya kar rahe ho yaar if you want to watch videos instead of useless TikTok and Peshawari Shah Rukh Khan I'm not talking about Indian Shah Rukh Khan kuchar tasu video بیخي کتل غواړي نو قاسم علي شاه اوري پرسنل ډیولپمنٹ ټیک شو د خپل پرسنل ډیولپمنٹ لپاره کوم چې موټیویشن سپیکر دی ټیک شو د دې شاهرخ خان او د ټیک ټاکرو په ځای باندې ټیک شو نو اوس به موږ خپل ټاپک لرا شو چې how the deoxygenated blood is converted into oxygenated blood کوم چې زموږ سره deoxygenated blood دی د کوم څه چې لا اکسیجن شامل شوی نه دی ټیک شو دا اکسیجنیټډ ته څنګه کنورټ کیږي ټیک شو او how the heart work in our body زمون په جسم کې د زړه په څه طریقه سره په څه میکانیزم سره کار کوي ټیک شو نو هارت موږ اول لږ پیژندل پکار دی چې هارت څه شی دی ټیک شو هارت چې کوم د دې لوکیشن دی لیفت ساید of our body ټیک شو دا زمونږ په لیفت ساید کې پروت دی ټیک شو او کنزست اف 4 چمبرز دا زمونږ سره په څلور خانو باندې مشتمل دی چې 2 ته پکې ویلی شي اریکل چې 2 خانو ته پکې ویلی شي اریکل او 2 خانو ته پکې ویلی شي وینټریکل ټیک شو او دا زړه زموږ سره د کلین پیسټ برابر دی دا موټی چې داسې بند کړي نو دا د هر انسان دا زړه د دې بند موټي برابر دی ټیک شو now we will discuss function of each chamber ټیک شو اوس به موږ وایو چې د دې څلور د هرې یوې خانې څه کار دی ټیک شو and how the deoxygenated blood is converted into oxygenated blood چې دا oxygenated blood کوم چې دا deoxygenated blood دی اکسیجن سره لا شامل شوی نه دی دا oxygenated ته څنګه کنورټ کیږي د دې سره اکسیجن یعنی څنګه شاملېږي په څه طریقه باندې صحیح شو we will discuss
we will cover MCQs in MDcat point of view. په دې لیکچر کې به موږ هغه MCQs هم کوو کوم چې په MDcat کې راځي اکثر. ټیک شو؟ نو اوس به موږ وو چې how the deoxygenated blood is converted into oxygenated blood. اول خو داسې کار وشي چې کوم deoxygenated blood زموږ سره. ټیک شو؟ deoxygenated blood دا زموږ سره د وینا کیوا په ذریعه باندې راشي. د چا په ذریعه باندې؟ د وینا کیوا په ذریعه باندې. دا زموږ سره یو رګ دی، د دې په ذریعه باندې راشي رایټ اریکل ته. ټیک شو؟ رایټ اریکل ته راشي، د زړه هغه یوې خانې ته راشي. ټیک شو؟ دا مطلب زموږ سره اولنۍ خانه شوه. ټیک شو؟ بیا د رایټ اریکل نه لاړ شي، د رایټ اریکل نه دایې نه لاړه شي د ټرایکسپیډ وال په ذریعه باندې. ټیک شو؟ ټرایکسپیډ وال، د ټرایکسپیډ وال په ذریعه باندې لاړ شي رایټ وینټریکل ته. ټیک شو؟ هغه دویمې خانې ته لاړ شي. ټیک شو؟ کله چې رایټ وینټریکل ته لاړ شي نو بیا دا د دې خانې نه دا اینه چې کوم دی دا لنګز ته ترانسفر شي. ټیک شو؟ دا اینه لاړه شي لنګز ته. خو دا د څه شي په ذریعه باندې لاړ شي؟ دا د پلمونري آرټریز په ذریعه باندې لاړ شي. ټیک شو؟ کوم چې پلمونري آرټریز دي. ټیک شو؟ زموږ سره اوس دې لنګز ته دا اینه راله، خو د څه پرپز دپاره راله؟ فار د اکسیجنیشن. ټیک شو؟ دا ډي اکسیجنیټډ بلډ و، کوم څه چې اکسیجن لا شامل شوی نه و، نو دا اوس لنګ ته راله فار اکسیجنیشن. ټیک شو؟ پرپز یې څه دی؟ فار اکسیجنیشن. اوس د دې څه اکسیجن په دې لنګ کې شامل شو، نو دا اوس واپس د زړه بلې خانې ته لاړه شي. ټیک شو؟ اوس د دې ځای نه لاړه شي دا اینه لیفټ اریکل ته لاړه شي. لیفټ اریکل ته لاړه شي، خو د څه شي په ذریعه لاړه شي؟ د پلمونري وین په ذریعه باندې لاړه شي. ټیک شو؟ پلمونري وین په ذریعه باندې لاړ شي. ټیک شو؟ بیا د دې لیفټ اریکل نه لاړه شي دا اینه لیفټ وینټریکل ته. ټیک شو؟ لیفټ وینټریکل ته لاړه شي، خو د څه شي په ذریعه لاړه شي؟ د بایکسپیډ وال په ذریعه باندې لاړه شي. ټیک شو؟ بایکسپیډ وال. اوس د دې لیفټ وینټریکل نه لاړه شي چېرته؟ آرټریز ته. ټیک شو؟ آرټریز ته لاړ شي، خو د څه شي په ذریعه باندې لاړ شي؟ د ای آټا په ذریعه، کوم چې غټ رګ دی د هغه په ذریعه باندې لاړ شي. ټیک شو؟ ای آټا په ذریعه باندې لاړ شي. ټیک شو؟ اوس د دې آرټریز نه بیا لاړ شي آرټریولز ته. ټیک شو؟ آرټریول ته لاړ شي او د آرټریول نه بیا لاړ شي کیپیلریز ته. ټیک شو؟ کیپیلریز ته لاړه شي دا اینه، او کیپیلري سپریډ ان د هول باډي. ټیک شو؟ دا کوم چې واړه واړه رګونه دي دا زموږ په ټوله باډي کې به خواره شوي. ټیک شو؟ دغه ته کیپیلریز وي. ټیک شو؟ نو اوس په دې کې ام سی کیوز څنګه راځي؟ ټیک شو؟ هغه به اوس موږ کوو. ټیک شو؟ نو په دې باندې ام سی کیوز به څنګه راځي؟ ما ام سی کیوز په څه لیکلي دي؟ ام سی کیوز نمبر 1 all arteries carry oxygenated blood except. ټول آرټریز چې کوم دي دا زموږ سره اکسیجنیټډ بلډ وړي، خو ایکسپټ یو داسې رګ دی چې هغه زموږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ وړي. ټیک شو؟ نو هغه کوم یو رګ دی؟ هغه زموږ سره دا یو دی. ټیک شو؟ پلمونري آرټریز دی. ټیک شو؟ نو دلته به تعالی اپشن درکړي چې په دې کې پلمونري وین لګي، په دې کې پلمونري آرټریز لګي، او ټرایکسپیډ وال پکې لګي. نو تا ته چې دا ډایګرام یادي نو تا ته به ډایرکټ پته لګي چې په دې کې پلمونري آرټریز لګي. ټیک شو؟ بیا دویم قسم ام سی کیوز داسې پرې راځي چې all vein carry deoxygenated blood except. ټیک شو؟ ټول وین چې کوم دي دا ډي اکسیجنیټډ بلډ کیری کوي، لکه وینا کې ولا زموږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ کیری کوي، خو ایکسپټ یو داسې وین دی چې هغه زموږ سره اکسیجنیټډ بلډ کیری کوي. ټیک شو؟ نو هغه زموږ سره کوم یو دی؟ هغه زموږ سره دا دی، د کوم چې د لنګ نه اینه وړي لیفټ اریکل ته. ټیک شو؟ هغه زموږ سره پلمونري وین دی. ټیک شو؟ نو تا ته چې دا ډایګرام یادي all vein carry deoxygenated blood except یو داسې وین دی چې هغه زموږ سره اکسیجنیټډ بلډ کیری کوي، نو هغه زموږ سره کوم یو دی؟ زموږ سره پلمونري وین دی. ټیک شو؟ نو ته به دې ته ټیک وکړي، تا له به پلمونري وین درکړلی، پلمونري آرټریز به درکړلی،
او وینا کې و به درکلی نو ته به ټیک کم یو ته کې ته به پلمونري وین ته ټیک کې ټیک شو بیا بل MCQs په ما داسې لیکلی دی from right auricle to right ventricle which wall deoxygenated blood carry ټیک شو د رائټ اریکل نه د رائټ ventricle ته کم یو وال چې کوم دی ډي اکسیجنیټډ بلډ وړي ټیک شو نو تعالی به اپشن درکلی چې ټرایکسپیډ وال دی کو بایکسپیډ وال دی ټیک شو نو تا ته خو چې دا ډایګرام یادي چې د رائټ اریکل نه زموږ څه اینه وړي ټرایکسپیډ وال د ټرایکسپیډ په ذریعه باندې راځي رائټ ventricle ته نو تا به ډایرکټ د MCQs شی کولی چې په دې کې زموږ څه څه لګي ټرایکسپیډ وال لګي بایکسپیډ پکې نه لګي ټیک شو بیا په بل MCQs ما داسې لیکلی دی from left auricle to left ventricle carry blood through a wall ټیک شو د لیفټ اریکل نه ځي لیفټ ventricle ته اینه د یو وال په ذریعه باندې دغه وال نوم څه دی بایکسپیډ وال دی کو ټرایکسپیډ وال دی ټیک شو نو تا ته خو به دا ډایګرام یادي چې د لیفټ اریکل نه ځي لیفټ ventricle ته د کوم وال په ذریعه باندې د بایکسپیډ وال په ذریعه باندې نو ته به ټیک کې بایکسپیډ وال ته not tricuspid wall. If you want these kind of videos, then comment me. I will make a separate playlist in my YouTube channel. Thank you so much for watching.